سلام ستړي مشایل آریانا او آریانا نیوز څخه د شپږ بجو خبري ټول کې ته مو خراق لاس وایم. نن جمعه د 1401 هجرین مریض کال د لړم یا عقرب وویسمه په پیل کې د څو مهمو پیښو سر ټکی. د مالیه وزارت لخوا د 190 میلیاردو افغانیو عوایدو راټولول کوشش هم کړی دی. زموږ غواړي چې اقتصادي نظام راپلچ کړي، زموږ هغه تجارتونه راپلچ کړي، خو الحمدلله موږ مقابله کړې تر نن ورځ پورې او ورځ تر بلې موږ ښه طرف ته روان. د افغانانو د ژوند د ښه والي لپاره له نړیوالې ټولنې سره د ناروې ګډې هڅې. زموږ هدف دا دی چې یو ډول طالبان قانع کړو چې د افغانانو د وضعیت ښه کولو ته لومړیتوب ورکړي. موږ د دې لپاره کار کوو. په هرات کې د دیرشو ټنو نشئی توکو سوځول. د شمالي کوریا لخوا د اوږد واټن توغندي ازموینه. او د سپین بولدک چمن لارې د کړل کېدو له امله سوداګرو ته اوښتی مالي زیان. زه نور عرفان یم. اوس هم بشپړ خبرونه. د مالیې وزارت وایي چې د اسلامي امارت د واکمنېدو راهیسې 190 میلیارده افغانۍ عواید راټول کړي دي. مسؤلین وایي چې عواید د حکومت د لګښتونو په پرتله ډیر دي او له همدې امله یو شمیر بنسټیزې او لویې پروژې پیل کړي دي. د مالیې وزارت مسؤلین همدارا زیاتوي چې په هیواد کې د اقتصادي کړاو د حل اراده لري، خو دوی په نړیواله ټولنه نیوکه کوي چې په افغانستان کې اقتصادي بحران ته لاره هواره کړې ده. د مالیه وزارت په افغانستان کې د اقتصادي ستونزو د هواري لپاره ځان ژمن ګڼي. د دغه وزارت چارواکي نړیواله ټولنه په افغانستان کې د اقتصادي بحران د پراخېدو لامل ګڼي. د مالیه وزارت د عوایدو عمومي رئیس له آریانا نیوز سره په ځانګړې مرکه کې وویل چې په افغانستان کې د بېوزلۍ ارقام دومره لوړ نه دي لکه څرنګه چې نړیوال سازمانونه خبرداری ورکوي. موږ نه چاته د ګدایي لاس اوږدو، نه چا نه سوال کوو. الحمدلله زموږ په افغانستان په خپلو مټو باندې جوړو، د ملت په مټو باندې به جوړو او انشاءالله دغه بدبختۍ چې کوم دغه خارجي هیوادونه غواړي چې هغه موږ د بدبختیو سره مخ کړي، چې کوشش هم کړی دی. زموږ غواړي چې اقتصادي نظام رافلچ کړي، زموږ هغه تجارتونه رافلچ کړي، خو الحمدلله موږ مقابله کړې ده تر نن ورځ پورې او ورځ تر بلې موږ ښه طرف ته روان. معراج وایي مالیه وزارت د اسلامي امارت له جوړېدو راهیسې 190 میلیارده عواید راټول کړي دي. نوموړی همدارا زیاتوي چې د مالیه وزارت عواید د دولت له لګښتونو ډیر دي، له همدې امله پراختیایي پروژې هم پیل کړي دي. موږ الحمدلله په تر څو چې امارت تعالی پاک فتح نصیب کړې ده، موږ تقریبا 190.12 میلیارده افغانۍ تر اوسه پورې راټولې کړي دي، چې دې کې زموږ د ګمرکاتو، زموږ د ریاست عمومي عواید، مصطفیتونه، ان ټي آر نان ټیکس ریوینیو چې زموږ د دولتي اداراتو نه راټول شوي دي، او زموږ د ټي ایس ډي ټیکس سروسز ډایرکټوریټ، او همدغسې زموږ د ایس ټي او د اډټ ډایرکټوریټ چې دي، دا زموږ د ټول بیت المال څومره عواید چې دي تقریبا د 190 میلیارده تر اوسه پورې راټول شوي. د مالیه وزارت دغه چارواکی له آریانا نیوز سره په خبرو کې ټینګار کوي چې په عوایدو کې مالي فساد صفر ته رسېدلی دی. معراج دا هم وایي د عوایدو زیاتره ریاستونه په مختلفو برېښنایي سیسټمونو باندې سنبال شوي او تر ټولو زیات عواید له ګمرکونو، مصطفیتونو او یو شمېر نورو دولتي ادارو څخه راټولېږي. زموږ د امارت څومره ادارات چې دي، الحمدلله د فساد سطحه هغه اخري حد ته رارسېدلې ده. بیا خصوصا زموږ ریاست عمومي ګمرکات، زموږ ریاست عمومي عواید دلته الحمدلله نو د شفافیت تضمین دی چې زموږ د تېرې ادارې کې چې وګورو د فتح نه مخکې د امارت اسلامي نو بزنس هم ډېر زیات و، غټې غټې پروژې هم روانې وې، خو بیا هم عواید ډېر کم و. ښاغلی معراج زیاتوي چې د عوایدو په ریاست کې 110 میرمن هم کار کوي چې اوس له خپلو کورونو څخه خپلې چارې سنبالوي او د شرایطو په تیارېدو به بیرته خپلو دفترونو ته هم راوګرځي. د ناروې د بهرنیو چارو وزارت وایي له فرصتونو څخه په استفادې سره د افغانستان له خلکو سره د مرستې او د وضعیت د ښه والي لپاره د لارو چارو په لټه کې دي. د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر زیاتوي اسلامي امارت د ولس د ژوندانه د ښه والي پر ځای
نور مسائل ته لومړیتوب ورکړی دی. اغلی انیکن هیوټ لفت له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د افغانستان د سرپرست حکومت چارواکي دې ته اړ کړي چې پر خپلو ژمنو ودرېږي او د افغانانو هوساینې ته لومړیتوب ورکړي. اوسلو کابل نه دی هیر کړی. د ناروی د بهرنیو چارو وزیر دغه څرګندونې د پنجشنبې په ورځ د دغه هیواد په پلازمینه کې د بشري بنسټ لخوا د افغانستان اونۍ په نامه غونډه کې وکړې. انکن هیوټلیف وای د هغه هیواد له شته فرصتونو څخه په استفادې سره د افغانانو د مرستې او د وضعیت د ښه کولو لپاره د لارو چارو په لټه کې دي. میرمن هیوټلیف زیاتوي اسلامي امارت د خلکو د حالت د ښه کېدو پر ځای نورو مسایلو ته لومړیتوب ورکړی دی. دی په دې ناسته کې ویلي چې د افغانستان د سرپرست حکومت له چارواکو سره باید خبرې وشي او افغانان پخپله له اسلامي امارت سره خبرې وکړي. One of the meetings in Oslo but also the Taliban سرپرست حکومت د خلکو د وضعیت د ښه کولو لپاره نورو شیانو ته ترجیح ورکوي. زموږ هدف دا دی چې یو ډول طالبان قانع کړو چې د افغانانو د وضعیت ښه کولو ته لومړیتوب ورکړي. موږ د دې لپاره کار کوو. له طالبانو سره باید خبرې وشي او افغانان هم باید له طالبانو سره د ستونزو د هواري لپاره وغږیږي. د ناروی د بهرنیو چارو وزیر زیاته کړی چې د اوسلو په پخوانی غونډه کې اسلامي امارت د ټول شموله حکومت د جوړولو او بشري حقوقو ته د درناوي پاړه په خپلو ژمنو عمل نه کړي. د نړیوال ټولنې غواړي چې د سرپرست حکومت چارواکي دې ته اړ کړي چې خپلو مکلفیتونو ته غاړه کېږدي او د خلکو هوساینې ته لومړیتوب ورکړي، ځکه چې د دې په وینا ناوړه اقتصادي وضعیت او پر ښځو او نجونو د بندیزونو افغانان له ګڼو ستونزو سره مخامخ کړي دي. دا سمه ده چې په افغانستان کې تر ډیره حد امنیت راغلی، خو خراب اقتصادي وضعیت پر ښځو د محدودیتونو لګول، ښوونځیو ته د نجونو نه پرېښودل او په دولتي چارو کې د ښځو نه ګډون هغه ستونزې دي چې په دې هیواد کې لا هم نه دي حل شوي. دا غونډه د ناروی په پلازمینه اوسلو کې د بشري بنسټونو په کوربتوب د افغانستان اونۍ په نامه جوړه کړې وه. دوی په افغانستان کې د خلکو د وضعیت په اړه خبرې وکړې. په افغانستان کې د قانون حاکمیت، اقتصادي پرمختګ، د ښځو او لکهګیو حقونه او له ترهګرۍ سره مبارزې د دغې غونډې مهمې موضوعګانې وې. موږ هره ورځ له طالبانو سره په ادارو، دولتي دفترونو او وزارتونو کې خبرې اترې کوو ترڅو هغوی راضي کړو، خو هغوی د هیواد په چارو کې د سیاسي لاسوهنو په وړاندې حساس دي. نو موږ باید په افغانستان کې د بدلونونو په اړه تدریجي، دقیق او په هوښیارۍ عمل وکړو. مظاهره کوونکي ښځې په افغانستان کې د عدالت او برابرۍ د تامینولو لپاره د عدالت غوښتنې بیلګې ګرځېدلې دي. اسلامي امارت په وار وار ویلي چې غواړي د نړۍ له ټولو هیوادونو سره مثبت تعامل ولري، خو ټینګار یې کړی چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه مني. اسلامي امارت د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ښځو او نجونو په ګډون د ټولو افغانانو د حقونو درناوي ته ځان ژمن ګڼي. د هرات سیمه ایزو چارواکو په دې ولایت کې له دیرش ټنو ډیر نشي توکي وسوځول. د دې ولایت د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې چارواکي وایي په تیرو اتو میاشتو کې له دوه ټنه ډیر نشي توکي، دیرش ټنه الکولي مشروبات او یو شمېر هغه مواد چې د بېلابېلو نشي توکو په جوړولو کې کارول کېږي کشف او ترلاسه کړي او شاوخوا 1500 کسان یې په دې تور نیولي دي. لنیشی توکوس خاده جکو موټرو هغه کوروان چې څو میاشت مخکې نیول سوی وو اوس د هرات شهر ختیځ ته د سوځولو لپاره روان دی. چارواکي وایي چې په تیرو اتو میاشتو کې څه د پاسه 2500 کیلوګرام نشئی توکي، دیرش ټنه الکولي مشروبات او یو اندازه هغه مواد چې د نشئی توکو په جوړولو کې کارول کیږي کشف او ترلاسه کړي دي. دوی وایي چې د دې توکو په تور 1500 کسان نیولي دي. دوه نیم زره په شاوخوا کې تحریاک و ایروین و چرس و داسې کیلو و تقریبا، او دا نور خو تاسې وینئ تقریبا چې 15 ودودو کې موټران مازدا وي بار ولې دې شانو لکه یف و او نور و مان و. امر د دې راغلی چې مواد مخدر هغه که چرس وي که تحریاک وي که ششه وي که هیروین دي که د دې هغه اف دي یا بل څه دي هغه ټوله به دلته انشاءالله العزیز دلته سوځل کیږي. د سوځلو امر یې راغلی دی، دا به ختمیږي، چې ځکه دا یو شوم بوټی دی، یو بد شی دی چې هغه زموږ وطنوال او زموږ ملت
په دې باندې په زرها او په ملیونو انسانان گرفتار دي. روسیه لغې چې د اسلامي امارت مشرتابه د نشه توکو د کشت، قاچاق او استعمال د بندولو حکم صادر کړ. د نشه توکو د قاچاق، خرڅلاو او استعمال موضوع نور هم جدي سوې ده که یک امر قاطی از طرف امیرالمومنین صاحب در این باره آمده و به تبع آن اداره محلی ولایت هرات با کسانی که در این خصوص عمل کرد دارند یا کشت میکنند یا کارخانه دارند و یا مخفیگاهی به خاطر ساخت و تولید مواد مخدر دارند با آنها برخورد قانونی و آنها را به پنجه قانون می سپارند. د هرات د امنیه قمندانۍ د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې ریاست مسؤلین وایي په تیرو اتو میاشتو کې شاوخوا 1500 کسان د نشه توکو د قاچاق په تړاو نیول سوي او د ډیرو دوسیه عدلي او قضایي ارګانونو ته استولي دي. د هرات د محکمې چارواکي وایي چې دغه کسانو دوسیه په جدي توګه څیړي. تمام موضوعات مواد مخدر از هر نوعی که هست از مو ابتدا جدی بوده، همال کم جدیه، محاکم هم روی ازی بسیار جدی کار میکنه و زیاد هم روی ازی تاکید شده. به یواد که دلنشه توکو ده کشت، قاچاق و خرڅلاو پره افغانستان تا ده نیوکه گوته نیول کیشی. نړیوال ټولنې له اسلامي امارت څخه غوښتي چې د نشه توکو د کشت او قاچاق په وړاندې جدي مبارزه وکړي. خو لا هم داسې رپورټونه شته چې ویل کیږي په یو شمېر سیمو کې د نشه توکو قاچاق او کرکیله کیږي. د افغانستان د لوړو زده کړو وزارت چارواکي د لوړو زده کړو د موسسو او پوهنتونونو او علمي بنسټونو د پیاوړتیا په موخه د هیواد شمالي ولایتونو ته سفر کړی. دوی له دیني عالمانو او د پوهنتونونو له استادانو او محصلینو سره د چارو د سمون لپاره سلا مشورې کوي. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست مولوي ندا محمد ندیم وایي په افغانستان کې علمي هر اړخیز ملاتړ ته اړتیا لري او د کار د ښه والي لپاره باید له علمي کادرونو سره مشوره وشي. مالا جل جلاله جی مستطو پک راکی چی دا غولس و دا جی بچانو یش خدمتو کو او دا علمی دگر چی دا جی یو مملکت او خاص تن بیا دا افغانستان یو مهم ارتیا دا پا جی که یش کارو لند دا ما د خبرونو دوام. د لغمان ولایت په علي شنګ ولسوالۍ کې د څو سربندونو د جوړولو او کانالونو د پاکولو چارې پیل شوي. دا پروژې د 115 میلیون افغانیو په لګښت پیل شوي دي چې زرګونه کسانو ته یې د کار زمینه برابره کړې ده. چارواکي وایي د دغه پروژو په بشپړېدو سره به په دې ولسوالۍ کې 40,000 جریبه ځمکه خړوبه شي او زرګونه کورونه او ځمکې به د سیلابونو له خطره وژغورل شي. په دې پروژو کې په کار بوخت خلک بیا خوښ دي چې د کار روزګار په لټه په مرګونو لارو بهرنیو هیوادونو ته له تګه راګرځول شوي او په کور دننه ورته د کار زمینه برابره شوې ده. زموږ همکار محمود نعیمي علي شنګ ولسوالۍ ته ورغلی او په اړه یې دا راپورټ چمتو کړی. د علي شنګ ولسوالۍ په مختلفو سیمو کې د 115 میلیون افغانیو په لګښت د اتو رغنیزو پروژو چارې پیل شوي. دغه پروژې د حکومت په ملاتړ د یو شمېر مرستندویه ادارو له لورې پیل شوي چې ډیری یې د خوراک نړیوال سازمان یا WFP له لورې تمویلیږي. په دغه پروژو کې د میاسب سربند د جمشید آباد کانال پاکي، د شمرام سربند، د شربتخیلو سربند او استنادي دیوال، د شمسخیلو د کانال استنادي دیوال، د میل سړک استنادي دیوال او د وطن ګټو استنادي دیوال پروژه شامل ده. چارواکي وایي په دغه پروژو کې زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شوې او په بشپړېدو سره به یې 40,000 جریبه ځمکه خړوبه او زرګونه د هستوګنې کورونه او کرنیزې ځمکې به د سیلابونو له خطره وژغورل شي. په علي شنګ ولسوالۍ کې د 115 میلیون افغانیو په ارزښت باندې چې 8 پروژې دي ټولې، چې استنادي دیوالونه په ده کې دي او سربندونه دي او کانالونه دي او همدغسې تقریبا چې 40,000 جریبه ځمکه د دغه سربندونو نه او کانالونو نه به خړوبېږي. په همدې حال کې د دغو پروژو د پلي کوونکو ادارو مسؤول انجینران دغه پروژې خورا مهمې او اغېزمنې بولي او ولس ته یې د باکیفیته جوړېدو ډاډ ورکوي. دغه پروژه چې ده د شمران بند په نوم بنیادېږي، دغه تقریبا 8,000 جریبه ځمکه خړوبوي او په دې کې بله ډېره حیاتي پروژه دې په خاطر ده چې دغه پل په دې وروستیو ورختونو کې ډېر د تخریب سره مخامخ شوی و. د پل دپاره ډېره حیاتي پروژه ده. انشاءالله دلته خو پوره ډاډ ورکړو، ځکه مخکې دلته امنیت نه و، هېڅوک هم نشه راتلی چې د دې پروژو هغه نظارت وکړي. اوس وخت په وخت
دلته نظارت کوونکي ټیمونه راځي کارونه ګوري او ان شاء الله موږ خپل هم دلته ډیر کوشش کوو چې کار ډیر با کیفیت وکړو. د ډبلیو پی د پروژو د عملی کوونکي ای بی ایم شرکت مسولین بیا وایي په دغه پروژو کې نه یوازې نارینه په کار بوخت شوي، بلکې یو شمیر بېوزله مېرمنو ته هم د دغه پروژو له طریقه هغه اندازه پیسې ورکول کیږي کوم چې په کار بوختو نارینو ته ورکول کیږي. دلته په کار بوخت خلک بیا خوښ چې د کار په لټه په مرګونو لارو بهرنیو هیوادونو ته له تګ راګرځول شوي او په کور دننه ورته د کار زمینه برابره شوې ده. اخت ایران پاکستان نمیرم دای چې خوب کار میکنیم اقتصاد ما مردم کې دمی کار بار ما مردم جوړه خود وطن ما کار بار بر ما مردم پیدا شید. الحمدلله بسیار جوانا کزره قشاق میرفتن د بهره هم غرق میشدن و دوم دیگه حتی د دانه حیوانات هم میبودن. ډیر خوشاله یو دلته دا کار کو او دلته نورم ضرورتونه زموږ زیات شي چې موسیری سي کار وکړي. د لغمان ولایت چارواکي بیا وایي نه یوازې پالیشن ولسوالۍ بلکې د دې ولایت په پاتې نور ولسوالۍ او مرکز کې هم د ولس مینونو ډالرو په ارزښت د شپېته ټولګټو پروژو چارې روانې دي چې زرګونه کسانو ته پکې د کار زمینه برابره شوې ده. ولس مینونو ډالرو په ارزښت باندې په ټول لغمان کې تقریبا شپېته پروژې تقریبا زیر کار دي او کار لاندې روانې دي او هم دغسې په زرګونو کاریګر پکې مصروف دي. که څه هم د علیشنګ ولسوالۍ اوسیدونکي د پیل شو پروژو د چارو خوښ دي، خو بسندوی نه بولي او له حکومته د ورته نورو رغنیزو پروژو د پیل کېدو غوښتنه کوي. دی وایي په تیر کې نامنۍ او جنګ جګړو له کبله په دې ولسوالۍ کې د پام وړ رغنیزې پروژې نه دي پلي شوي او دلته د لا ډېرو پروژو د پلي کېدو اړتیا لیدل کېږي. د وطن د آبادۍ خبرونه دی لا ډېر شي. د افغاني سرې میاشتې سرپرست ښاغلی مولوي مطیع الحق خالص کابل کې د قطر د هیواد د سفارت له شارج دافیر ښاغلي عبدالله محمد الحبابي سره د سوري زړه د ناروغانو ماشومانو د درملنې او په راتلونکي ژمي کې له افغانانو سره د مرستو پر موضوعاتو خبرې کړي دي. د قطر هیواد شارج دافیر ښاغلي عبدالله محمد الحبابي ژمنه وکړه چې په قطر او یا هم په کابل کې به د افغاني سرې میاشتې له لارې د سوري زړه د ناروغو ماشومانو په درملنه کې مرسته وکړي. نوموړي ژمنه وکړه چې په پلازمینه کابل کې د افغاني سرې میاشتې له لورې د سوري زړه د ناروغو ماشومانو د درملنې په برخه کې د 1960 ناروغانو لګښت پر غاړه اخلي. ښاغلي حبابي همدا ډول ویل چې قطر هوډ لري په راتلونکي ژمي کې له افغانانو سره د خوراکي او ژمنیو توکو مرسته وکړي. بلخوا بیا کندوز کې یو خصوصي روغتون چې وړیا روغتیایي خدمتونه وړاندې کوي په دې وروستیو کې د سرګو د جراحۍ او سوځېدنې د درملنې څانګه فعاله کړې او د اړمنو کسانو په وړیا توګه درملنه کوي. د دغه روغتون د مسؤلینو په وینا په تیرو شپږو میاشتو کې په بېلابېلو څانګو کې د څه باندې 650 ناروغانو په وړیا توګه درملنه کړې او که دولت ورسره مرسته وکړي د بېوزلو د درملنې کچه به لوړه کړي. دغه روغتون ته له بېلابېلو ولایتونو ناروغان د درملنې لپاره راځي او د دغه روغتون له خدمتونو خوښ بریښي. په کندوز ولایت کې د دغه خصوصي روغتون مسؤلین چې د اړمنو ناروغانو وړیا درملنه کوي وایي و میاشتې کېږي چې اړو کسانو ته یې وړیا درملنه پیل کړې او بېلابېل جراحي عملیاتې کړي دي. د دې په وینا شاوخوا 200 ناروغانو وړیا درملنه او جراحي عملیاتې کړي دي. تیرو دغه شپږ میاشتو کې چې موږ تقریبا دا کلینیک له اووه میاشتې کېږي چې فعاله شوې ده شروع کړې ده، نو له 650 کسانو پورې موږ هغه کسان عملیات کړي دي، البته په څو برخو کې چې دوی ډېر بې بذاته او ډېر غریب خلک ول چې حتی د نسخې چې موږ ورته ورکول د اخر وخت کې چې دوی رخصتېږي د نغه تداوي یا د نغه نسخې توان نه درلوده. د دغه روغتون مسولین وایي د خلکو د خراب اقتصادي وضعیت له امله یې په دې وروستیو کې د سترګو د درملنې سربیره د سوځېدنې د پیښو درملنه هم پیل کړې ده. دی وایي چې د ناروغانو د شمیر په پرتله د دې اسانتیاوې کمې او که حکومت او مرستندویه بنسټونه یې همکاري او ملاتړ وکړي کولای شي خپل فعالیتونه زیات کړي. موږ د سترګو پردې تقریبا 1500 کسه موږ ټارګټ کې اوسو، 2500 کسان د دو عملیات شوي دي او 150 کسان نور موږ د دې نیسو. موږ چې د دې مریضانو او د دې خلکو تقاضا وینو
نو کوشش کوو چې لدنم زیاتره خلکو ته مصدر د خدمت وګرځو. یو شمیر ناروغان وایي چې د اقتصادي ستونزو له امله یې پخوا د خپلو ناروغانو د درملنې توان نه لره، خو اوس یې په دې روغتون کې په وړیا توګه د ناروغانو درملنه شوې ده. دا زما زوی پښه کژلې، تاسې مرده دې کژلې، زما سره پیسې نه وي چې ما جوړ کړی وای. دا ډاکټران خپله کور په کور ګرځېدله، راله زما زوی بوتی هغه ناروغان چې دلته یې درملنه کېږي وایي چې د وړیا درملنې تر څنګ له ناروغانو سره د ډاکټرانو چلند هم مناسب دی او د روغتون له خدمتونو خوښ دي. توان نلرو دلته او چا درس را کو چې دلته خ ډاکټران دی خامالیت کوي او رایگان عملیت کوي. به خیر دي چشم خونه میبینه باز پرده غلطی دم یک چشم بسیار سخته دی دیدن میکرد میخ کوشش را گلم غلطی دا بچه ببینه می عملیات کرد مفته کرد. تر دې وړاندې په دې ولایت کې یو شمېر ډاکټرانو یوازې د بېوزلو کسانو لپاره وړیا معاینه اعلان کړې وه، خو د دغه روغتون مسؤلین وایي چې دا مهال د بېوزلو ناروغانو د سترګو، غاښونو، شونډو، سوځېدنې او نورو ناروغیو په وړیا توګه درملنه کوي. دې روغتون ته له نورو شمالي ولایتونو هم ګڼ شمېر بېوزله ناروغان د درملنې لپاره ورځي. هلمند کې بیا هلمندی کارګر له بهر میشتو افغان سوداګرو څخه دغه ولایت کې د پانګونې غوښتنه کوي. د دې ولایت له بیکاری ستړي مزدورکاران له بهر میشتو افغان سوداګرو څخه په هلمند او هیواد کې د پراخو پانګونو غوښتنه کوي څو د بیکاری کچه راټیټه او کاري فرصتونه پراختیا ومومي. بلخوا بیا د هلمند ځایي چارواکي خبر ورکوي چې د صنعتي ودې او بیکاری کچې ټیټېدو په پار یې هڅې ورځ تر بلې د پراختیا په حال کې دي. نور حال په ریپورټ کې. د هلمند په مرکز لشکرګاه ښار کې مزدورکارو کاریګرو ته ټاکل سوي ځای کې هره ورځ سلګونه کاریګر په کار پسې راوځي، خو ډېری یې د کار د نشتوالي له کبله تش لاسونه خپلو کورونو ته ستنېږي. دوی له بېکارۍ په تنګ راغلي او د بهر میشتو افغان پانګوالو څخه هیله لري چې د کاري فرصتونو د پراختیا په پار د نورو هیوادونو پر ځای په هلمند او هیواد کې پراخه پانګونه وکړي. حکومت د تجارانو همدا غوښتنه ده چې دلیا دغه په هلمند کې د ځوانانو ته کار زمینه برابر کړي. دا ټول ځوانان دلته بیکاره دي چې په خارج ملک کې خپل یو کاروبار یې پاله کړی دی، داخل خپل په هلمند کې د کاروبار پاله کړي چې ټول ځوانان به معنا پر کار شي. تجارانو سره دغه غواړو چې خپل سرمایه ګذاري دلته په هلمند کې وکړي، چې په خارج کې دوی خپل سرمایه ګذاري کوي، دلته د پاپیرکیه پاله کوي. د هلمند د صنعت او سوداګرۍ ریاست رئیس مولوي عبدالولي هاشمي وایي چې د کاري فرصتونو او صنعتي ودې لپاره یې پراخې هڅې پیل او ګړندې کړې تر څو هلمند کې په کور دننه او بهر میشت افغان ملي سوداګر په لویه کچه پانګونې وکړي. دوی مو دغه ته هڅولي دي چې تاسې راسئ، دا خپل په ملک کې هغه د کارخانې جوړوي، قیامت ګذاري کوي. د هلمند په دریو بېلابېلو ځایونو کې 3,695 جریبه ځمکه دولتي صنعتي ښارګوټو ته ځانګړې سوې او پانګوال کولی سي چې خپله پانګونه پکښې وکړي. غټ غټ پارکونه دي، د بولان صنعتي پارک چې دی هغه 1500 جریبه هغه ځمکه ده، او د میدانی هوایی هغه صنعتي پارک هغه 1,950 جریبه ځمکه ده. دا په داسې حال کې ده چې د هلمند د دریو دولتي صنعتي ښارګوټو تر څنګ د دغه ولایت پر ختیځې څنډې یو خصوصي صنعتي ښارګوټی هم د جوړېدو په حال کې دی. په دې ښارګوټي کې 1,050 بېلابېلې فابریکې په پام کې نیول سوي دي. آریانا کې خبرونه همدومره و، خو په آریانا نیوز کې د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. په اقتصادي خبرونو کې بیا د هیواد د کرنې او مالدارۍ خونې مسؤلین وایي چې د سپین بولدک او چمن لارې د تړل کېدو له امله د هیواد سوداګر او د تازه میوې صادرونکو ته مالي زیانونه اوښتي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي هڅه کوي چې د ټولو ګاونډیو هیوادونو سره اقتصادي او سوداګریزې ستونزې د خبرو له لارې حل کړي. دا مهال د سپین بولدک او چمن دروازې دواړو خواو ته د افغان او پاکستاني سوداګرو په توکو بار لسګونه لاری ولاړی دی.
د هیواد د کرنې او مالدارۍ خونی مسؤلین او د تازه میوې صادرونکي وایي چې د سپین بولدک د تړل کېدو له امله د هیواد تازه میوې صادرونکي او نور سوداګرو ته په میلیونونه افغاني مالی زیان اوښتی. دوی د افغانستان او پاکستان له حکومتونو نه د شته ستونزې د هواري غوښتنه کوي. مسدود بودن بندرها برای صادرات کشور ما بزرگترین ضربه بر سکتور خصوصی بلخصوص بر تاجران میوه و سبزی افغانستان است. پیشنهاد ما این است که هر بندر اگر سیاستی وجود داره از قبال دو کشور، این باعث بدبختی تاجر و سکتور خصوصی و بلخصوص دیگر کشور ما میشه. ما از رای سپین بولدک انار و انگور خود بیشتر صادرات میکردیم، مگر متاسفانه که رای سپین بولدک بند است و باعث بزرگترین صدمه به سکتور خصوصی بلخصوص به تاجرای قندار ما و تا و دیاقین زون غرب ما شمایی بزرگترین سربست. و به حکومت امارت اسلامی افغانستان پیشنهاد ما ای است که باید کوشش کنند که تا بندرها مسدود نشد تا سکتور خصوصی و دیاقین کشور ما متضرر نشد. بلورته د افغانستان د صنعت او سوداګری وزارت وایي چې د ټولو گاونډي هیوادونو سره بارامسته کیدونکې ستونزې د خبرو لاره هواري کړي. دوی زیاتوي چې په نګدي راتلونکو کې به سپین بولدک په مسیر کې رامسته شوی ستونزې هواري شي. وزارت صنعت و تجارت با تمام کشورهای همسایه و منطقه در مورد صادرات و واردات دیدی و دیدهای داشته و از کشورهای مختلف اقلام مورد نیاز کشورها فراهم میکنند. د اقتصادي چارو کارپوهان په دې باور دي چې د افغانستان حکومت باید نور هم احس وکړي چې د خپلو ټولو ګاونډي هیوادونو سره اقتصادي اړیکې نور هم پراخې کړي تر څو ګاونډي هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو د پیاوړتیا لامل شي. د سروې هم د کابل په ګډون د څو نور ولایتونو د سبا ورځې د هوا حالات. خبری ټول که هم همدل ته پای ته رسیږي. مسکا مه هېروئ. تر بیا هم پولیو بخونکي خدای سپارم.